بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم زما ګران خوږو ملګرو دوستانو چرته چې وایي ښاد او آباد اوسئ. نن اهم خبر خو د پاک افغان چې کوم مذاکرات روان دي، دریم پړاو چې کوم په استنبول کې دي، دریم مذاکرات دي. خبرونه کم راځي، ډېر افسوس خبره ده. بد خبرونه دي خو خیر تاسو سره شیر کومه چې په دې شا باندې څه وجوهات دي. بل خوا د لارو بندیز د بارډرز بندیز وجې نه عام ولس څومره مشکلات کې دي. ورسره خیبر پښتونخوا چې کوم په دې کې تبدیلي تاسو ولیدله سهیل افریدي، د هغې جلسو یا د هغو سپیچیز یا د هغې حوالې سره چې آیا کم د ولسي هغه دپاره بدل کړی شوی دی د ورکرز دپاره چې هغه موټیویټ شي دوباره هغه باندې راشي، لاین باندې راشي. آیا دغه تحریک دغه څیز کم طرف ته روان دی او زموږ د پښتنو مخته مستقبل موږ څه وینو؟ دغه سره تړلي شوي څه خبرونه دي نو هغه تاسو سره شیر کوم. په دغه خبرونو کې اول تاسو نه خواست دا دی چې زما چینل سبسکرایب کړئ، لایک لازمي راکړئ او بل ویډیو اخیره پرې وګورئ، نور خوښه مې شوه نور ملګرو سره هم شیر کړئ. د یوټیوب باندې زیاتر غیر ضرور وجې نه هغه شانتې اوس پروموټ کیم نه، خو بهرحال تاسو د مینې تاسو اظهار ته رسي. اول خبره خو دا ده چې د خیبر پښتونخوا په حوالې سره به وکړو چې خیبر پښتونخوا یو خو د افغانانو باندې بیا سټینډ سهیل افریدي په خپله اخیستی، پولیس ته هدایت کړي چې نه به یې تنګوئ نه به یې نسئ او نه یې په زور وباسو. هغه سره سهیل افریدي چې کوم جرګو سلسله شروع کړې وه، بیا څه الزامات هم ورمې راغلل. اوس هغه جرګو کیسه چې کومه ده، سهیل افریدي ینګ دی، تکړه دی، خو چونکې که تا سره مشینري نه وي، تا سره سټیټ نه وي، نو بیا چلېدل ډېر ګرانه خبره شي. بل طرف ته چې کوم د هغې بدلون خبره ده، د وزیرالله د سهیل افریدي راوستو خبره ده، یو طرف ته خو ډېر ښه شو هغه دی چې قبایلو اضلاع نه او هغه فیملي نه پهله ځل سهیل افریدي راغلو چې کوم فیملي هم د ضم کېدو پاکې خلاف وه. خو اوس چونکې دغه یو ښه فیصله وه د عمران خان چې قبایلي اضلاع نه او داسې ځینې وزیرالله جوړ کړ چې هغو ته هم احساس وشي چې دا صوبه کې د دې اختیار د دې هغه ټولو دی. دا خو یو ښه هغه دی. بل طرف ته سهیل افریدي چې کوم څیز دی د تحریک د خان صاحب دپاره هغه کامیابېدو چانسز څه دي؟ هغه چې کوم د ځکه ادارو څخه خبرې کېږي یا چې کوم تاسو وینئ نو هغه څیز ناممکنه غوندې موجوده صورتحال کې ښکاري. او ناممکنه دا هم درته ویل شم چې که ډېر هم زور ولګوي خو هغه شانتې هغه نشي اوچتېدلی. بل خوا ولس هم چې کوم د لیډرشپ دی یا دلته چې کوم هغې کردار دی په پارلیمان کې یا نوره کې، نو هغه نه هم خفه دي. ورسره په صوبه کې یو شمېر مسلو چې کوم دی هغه ورځ په بله سر چې کوم دی هغه راوچتوي. که هغه تاسو تعلیم لړ کې وګورئ، که هغه صحت لړ کې وګورئ، او که ورسره انفراسټرکچر یعنی تعمیراتو حوالې سره وګورئ، که هغه ګیس بجلی خو خپل ګیس او خپل بجلی کې دغه شانتې صورتحال دی. که تاسو وګورئ کرک کې تېره ورځ د سهیل افریدي کوم جلسه وه، نو کرک خلکو ته یې څه ورکړل یا کرک خلکو حقوق دپاره. نو دا داسې مسلې دي چې یقینا زموږ پښتانه جذباتو یا دغه څیزونو باندې لاړ شي چې هغه خپل حق نشي حاصلولی. نو دغه څیز دپاره ډېر زیات سوچ پکار دی. زموږ ینګ چې کوم جنریشن دی د هغې پالیټکس طرف ته چې کوم رجحان یا خاص کر ون سایډډ یو سوچ جوړ شوي وي، هغه سوچ نه بدلیږي. او خیران وایي چې نظر که خراب شو نو نظر علاج کیدی شي، د سترګو علاج کیدی شي، خو نظریه چې خرابه شي یا غلطی نظریه طرف ته لاړ شي نو هغې بدلون کې بیا سادیانې لګي. نو خدای دې نه وکړي چې زموږ د پښتنو نظریه د پښتنو چې کوم اصل نظریه دا چې هغې نه هټ کړی شي. نو دغه یو څیز طرف ته بس خبرونه خو ډېر راځي، بیا به تاسو سره شیر کوم کرپشن حوالې سره یا نور حوالې سره. خو ورځو د پاک افغان چې کوم په جرګه په استنبول کې اوس دې وخت کې چې تاسو سره ولاګ کومه، نو
ختم شوي وه، دریم پړاو هم ناکامۍ سره مخ شوی. خو اوس دا خبرونه راځي چې ترک کم اسټبلیشمنټ دی یا ترک کم حکومت دی، دولت دی، هغې یو ځل بیا کېنول اخري کوشش ورباندې روان دی چې دا خپله کې روغ شي. 3 ورځې مذاکرات دی، دې نه مخکې قطر کې مذاکرات، هېڅ نتیجه چې کومه ده هغه تر اوسه پورې مخې ته نه ده راغلي. وجه څه ده؟ وجه دا ده چې طالبانو جهاد درمي، یعنی هغې مني نه، څه خبره نه مني. پاکستان چې کوم په شاټو کټو کې وایي، هغه وایي چې دغه TTP چې کوم تحریک طالبان دي هغې مونږ ته راکړئ، یا هغې خلاف کروي وکړئ، یا هغې بند کړئ چې پاکستان کې کروي نه کړي. هغې دا وایي چې هغې کا پټ په پټه راځي، نو هغې ستاسو کار دی چې تاسو یې بند کړئ، تاسو یې هغه کوئ. بل خوا هغې دا موقف دی چې تاسو په افغانستان کې د خلاف کروي نه شي کوئ. پاکستان دا وایي چې موږ په کروي نه شو کوی، نو تاسو خاوره بیا ولې پاکستان کې دپاره خلاف استعمالیږي. اوس اصل کې همدغه غټه شخړه ده، خو دې شخړې له وجې دغې نه 2 هفتې کېږي چې کوم دا تورخم بارډر بند دی یا نور بارډرز باندې کوم مشکلات دي، دا اولس په څه کوي؟ دواړو اړخو ته بیا ورسره چې کوم داسې کې پکړ دکړ شروع دي، د دې اولس په څه کېږي؟ او د افغان ولس آلریډي دومره غمزه پرې شوي دي، دومره مشکلاتو کې دي، او افغانستان حکومت یا طالبانو حکومت هم هغه شانتي مضبوط نه دی چې د خپل ولس هغه ملا ونیسي یا هغه وکړي یا په ولس ورپنې ډډه شي. بل طرف ته ولس هم به اعتبار لکه په دې حکومت باندې باور نه راځي چې دا به هم چلیږي او که نه. او حقیقت هم دا دی، حقیقت دا دی چې اوس دې وخت کې چې کوم دغه شخړه راوچته شوي ده، نو یو ځل بیا طالبانو سره دغه خبرې روانې دي اندروني. یو خو که تاسو طالبانو حکومت وګورئ، نو هغه په خپل منځ کې ګروپونو کې تقسیم دی، 2 ګروپونو کې مضبوط، لکه دې وخت کې 3 حکومتونه په افغانستان کې روان دي. بل که تاسو وګورئ چې دغه بدقسمته افغانستان د انټرنیشنل لابي له وجې موږ باندې الزام لګي، پاکستان باندې الزام لګي، دا هم څه غلط نه ده. خو ورسره که تاسو وګورئ انډیا شو، چین شو، ترک شو، روس شو، همدغه شانتې امریکا چې کوم دی سټیټ اصل کې پاور هغه استعمالوي. چین پکې دی وجه نه کوي هغوی چې امریکا مداخلت ختم شي، دغه شانتې نور ختم شي. پاکستان دی وجه نه کوي چې دغه خطه چې کومه ده دا زموږ تردي شوې خطه ده، او داسې کې د نورو اثر رسوخ زیات شي، نو پاکستان دا مشکلات دي، پاکستان هغه نه چلیږي. دې وجې نه سر درد ټول پاکستان ته دی. او ورسره که تاسو وګورئ چې دې وخت کوم د بیلټس دي، د انټرنیشنل بیلټ تقسیم شوي دي، که د چین بیلټ وګورئ، که امریکا کوم ولې غواړي چې د چین مخې ته رانشي، سوپر پاور جوړ نه شي. سوپر پاور خو یوازې د امریکا ختمیږي، لکه څرنګه روس ختم شوی دی، خو وخت نه راځي، کم وخت کې راځي، خو کم صورتحال باندې راځي، هغه به بالکل وي. خو دې وخت کې چې کوم د امریکا اتحادي دي هغې خپل زور لګوي، او یو ځل بیا په افغانستان کې دا نه غواړي چې طالبان مکمل لرې کړی شي، خو دغه یو صورتحال جوړوي چې دلته که حامد کرزی ګروپ دی یا د اشرف غني ګروپ دی یا شمالي هغه دي، د نور کوم ګروپونه دي، دا ټول د مشترکه حکومت جوړ کی، یا چې کوم د ټول ټاکنو په ذریعه باندې د ولس ته حق ورکړی شي. اوس په دغه صورتحال کې که تاسو افغانستان ټیکول غوښته، خو دغه چینجینګ مې ولې راوسته، یعنی اشرف غني لرکېدو نه دغه د نیټو فوج لرکېدو نه مخکې صحیح یو وګدری یا داسې ټول ټاکنې شوي وې، څه شوي وې، خو بهرحال د دې شاته هم ډېر چې چاره وستي څه دي، نو هغې ظاهره خبره طالبان به هم هغې لاس کې چلیږي، دومره طاقت قدرت نه لري چې هغې په افغانستان کې حکومت مکمل وکړي. ولې چې غواړي نو ورځ کې ختمولی شي، خو بیا خنې جنګي دغه ده. خو بهرحال موږ هم وایو چې الله دې وکړي چې د طالبانو د حکومت وي، خو دوی ته دې دغه شانتې هغه ورکړی شي چې طاقت الله دې ورته ورکړي چې د ولس خیر ښېګړې کارونه وکړي، چې ولس ته خپله ډېرو مسلو نه خفه دي، ډېرو کیسو باندې خفه دي ونه، نو بیا دا طالبانو حکومت څنګه چلیږي؟ که موږ اوس هم چې هلته کې ټول ټاکنې وشوې، نو څومره پرې ولس به د طالبانو حکومت حمایت کوي او څومره به یې مخالفت کوي.
خو بل طرف ته هغې چې کوم سختدریځې پالیسیانې دي په هغه باندې هم ولس ونه تنګ راغلی دي. او بیا چې څو پورې حکمران د ولس خیر ښېګڼې کار په نظر نه راځي، ولس ته به څه کېږي. اوس موجوده صورتحال کې وګوره، که د افغانستان یو طرف ته هډدرمي ده د ټي ټي پي په حوالې سره، نو بل طرف ته د هغه وجې نه پاکستان د خپل ولس څومره فایدې اوچتولی شي. که چیرې هغه خبره ورڅه ومني او په دغه باندې ورڅه مذاکرات وکړي چې زما ولس یا زما کوم دلته کاروباري خلک دي، تګ راتګ لارې دي، نورې ډېرې شخړې دي چې د ولس ونه هغه فایده په همدې لاس کې اخیستلی شي، خو هغه طرف ته توجه نشته ده. بل طرف ته هغه نه زیات مشکل چې کوم دوی وخت کې جوړ شوي دي تګ راتګ په سلسله باندې یو پاکستان حکومت نه کوي، هغې هم کوي. هغه ځینې چې کوم پاکستان ته خلک راځي مونږ اورو، نو هغه طالبان ورسره کوم نمونه سلوک کوي، نو هغه هم ښه سلوک نه دی چې هغه ورسره کوي، لکه بد پیګني چې ولې ځي پاکستان ته، څه کوي پاکستان، او بس لکه الټا نور هغه باندې ځي. نو دغه شانتې د ولس څو پورې دا خوښ نه وي یا بدوګانې وي یا داسې نور مشکلات وي ورته، نو دا به څنګه کېږي. اوس انټرنیشنل لابي یا انټرنیشنل طاقتونه کم دي، هغې په دې مذاکراتو باندې فوکس دی او ډېرې خبرې چې کومې تړلې شي ورسره. خو سمپل خبره دا ده چې پاکستان او افغانستان په کار ده چې په دغه کې درېمګړي ضرورت نه و په خپله کې دغه دومره څه غټې مسلې نه وي، دا حل کېدی شوې او حل کېږي هم. خو د مشکلات پیدا کول په خپل منځ کې ولس دپاره دا ښه خبر نه ده. اوس دا حکومتونه دي بدلیږي به کېږي، په طالبانو حکومت هم چې دومره مضبوط نه دی چې موږ وایو چې دا بس وبه چلېږي، خو بهرحال چې سپورټ کړي خپل سیاسي لږ پالیسي وچلوي، نو څه نه څه به روان وي. غټ کومک چې کوم ډېره ورسره څوک کوي، خو پاکستان کومک ورسره نه وي، نو بیا هم نشي چلېدی. ولې دغه ځای کې تړل شوي بریدونه بیا پاکستان هم اثر رسوخ پکې خپل لري. خو دې ځای کې مشکل څه دي؟ دا خو چلو انټرنیشنل دو خپله کې هغه دا به کېږي، خو موږ د خبره د ولس کوو چې آیا د ولس په نظر کې ولې نه راولي. په دغه مذاکراتو کې هم که سوچ وکړي چې ولس زیات فایدې ترې اخیستی شي، زیاته ګټه ترې اخیستی شي، زیات هغه ورته ورکولی شي. خو هلته پته نشته چې ټي ټي پي یقینا دومره مضبوطه ده چې هغې طالبانو حکومت سره ډغره وهي. دغه باندې سوال جواب هغه دی. او ټي ټي پي باندې دغه خبره ده چې د پاکستان طالبان دي، نو بیا دغه هلته کې دومره صورت سي، نو بیا د پاکستان حکومت نه ولې ګیلې کوي. دا هم د سوچ خبره ده. په دې سره دغه ختمومه لوی هم شو، خو بهرحال تاسو سره مې دغه شریک کول. تاسو چېرته چې وایي ښاد او آباد اوسئ.